اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. منګه په ویب ډیولپمنٹ کې لګیا یو، تقریبا 20 پور راغلی یو. دلته موږ دا ډاونلوډ لپاره دا ډیزاین شانتي جوړ کړی دی. نن موږ په دې کې لاندې داسې څه لینکس ورکو چې د هغې نه به موږ مختلف قسم پامز یا ریلیټډ چې څه دي هغه ډاونلوډ کولی شو. د دغه لینکس جوړولو لپاره دا طریقه کار دی چې موږ به د خپل کوم ویب سایټ چې دی په دې به رایټ کلیک کو، اوپن وید نوټ پیډ به کلیک کو، او دغه اخري چې کوم کانټینټ دی په کوم ځای کې چې موږ دا لګولی دی، دا ایمیج چې کوم لګولی دی هغه ځای له به راشو. تقریبا دیزی پوری دا اوس د دې لاندې چې کوم دی په دې ټیبل ډیټا کې دا ایمیج لګېدلی دی. اوس به د دې نه لاندې موږ راځو، د ایمیج نه لاندې چې کوم ټیکسټ دي یا څه دي هغه به دا کوو. هغې دپاره موږ څه کوو، نو موږ به داسې ورکو چې په دې ځای کې به ورکو سلیش پی مطلب د پریګراف په حساب شي او دا به ختم شي. اوس د دې نه لاندې که دلته کې زه څه لیکم نو هغه به د دې پکچر نه لاندې راځي. تاسو کنټرول اس ورکوئ، چیکې کوئ چې آیا راځي که نه راځي، یا موږ خطا کیږو په کوډینګ کې یا په صدا کې. نو تاسو F5 ورکوئ، وګورئ دا لاندې د دې نه لاندې دا راغلل. که په دې کې زه دا فی دوه پیرې ورکړم، یو بل فی ورسره ورکړم او کنټرول اس ورکړم، دلته F5 ورکړم، نو دا لیکل به نور هم لاندې راشي ځکه دوه پریګرافس به شي. خو د دې لیکلو په ځای باندې زه اوس یو لینک راوړم. څه لینک جوړوم چې په ایم ایس ورډ کې یو ایډمیشن فارم تیار کړم. لکه فرض که ایم ایس ورډ مې اوپن کو، دلته کې ما تاسو به دغه شان پرې لیکلي یو ایډمیشن فارم چې کوم دی هغه به د کالج تیار کړئ. په هغې کې به نیم راولي، شفټ ماینس باندې دا ډیس جوړېږي. دغه شانتي بیا فادر نیم، دغه شانتي بیا ایډریس. په فارم کې چې څومره ریکوایرمنټس دي هغه به ټول به دې کې تاسو راولئ او دا به ډایرکټ سیو کوئ، کنټرول اس به ورکوئ، او په کوم ځای کې چې تاسو د ویب پروجیکټ دي فولډر وي هغې کې به دا سیو کوئ. د دې نوم به شي فارم، او دا به دغه په ورډ ډاکومنټ کې سیو کوئ. DUCX د دې فارمیټ ته یاد ساتئ، د دې فایل نوم شو DUCX. اوس دا فارم چې کوم دی دا موږ دلته کې څنګه لګو په دې ځای باندې. نو دلته کې به موږ په ځای د دې لیکلو په ځای باندې به موږ دلته کې دا سلیش پی ورکړله یو پی، او وروسته به ولیکو چې A space HREF hyphen reference is equal to ډبل کاما، او موږ دې له نوم ورکړلی farm.ducx. دا د دې نوم شو. دا پسې بند کړو، دې کې به اوس د دې نوم ولیکو، یعنی ډاونلوډ ایډمیشن فارم دا موږ ته ولیکو، او سلیش ای به ورکړم چې یعنی هایپر ریپیر چې دا سره ختم شو. کنټرول اس به ورکړم، دا به مینیمایز کړم، دلته به F5 ورکړم. دا یو لینک جوړ شو. دا چې کله تاسو دا لینک کلیک کوئ نو څه به کېږي، ډایرکټ په ګوره تاسو څنګه کلیک کو، ډایرکټ دا فارم دا ډاونلوډ شو. د دې نه به فارم ډاونلوډ کېږي زموږ سره. اوس د فارم نه علاوه زه په دې کې دا خو ایډمیشن فارم شو، زه په کې ایگزامینیشن فارم لګوم یا پی کلیکشن یا فی پیمنټ چې کوم دی سبمیشن فی سبمیشن کارډ چې دی هغه جوړوم یا بل څه شی جوړوم. هغې دپاره بیا زه ایم ایس ورډ راواخلم او دلته به ولیکم فار ایګزامپل ایګزامینیشن فارم KCVC. په هغې کې نیم آف ایګزام چې دا کم ایګزام دی، او سټوډنټ نیم او سمثینګ چې څه د ایګزامینیشن په پام کې به پکې ټول راولم. دا به هم سیو کړم او هم هغه فولډر ته به لاړ شم کوم چې د ویب پروجیکټ و هغې ته به لاړ شم. د دې نوم به بل ورکړم، د دې به ایګزام نوم شي سیو exam.ducx. یاد ساتئ، دا به نه هیروئ. اوس په دغه کوډینګ ته راشم او په دغه ځای کې به دا کوم ځای کې چې موږ دغه کړی دی دا A نه وروستو به زه بیا څه وکړم، دې ځای کې د دې A نه وروستو به زه دلته کې بیا
سلیش پی ورکم او بیا به یو پی ورکم نو پوره په فاصله کې به بیا دلته کې یو کوډینګ ولیکم یا له پاسه یا لاندې هر ځای کې چې هم په دې پسې چې a space hyper reference is equal to palm.ducx a space hyper reference is equal to palm no sorry exam.ducx exam.ducx په ولیکم او دغه شانتي دا به بری کومو کې بن کم او دې کې بولی کم ډاونلوډ exam palm او به سلیش a ورکم او کنټرول اس په ورکم بیا به راشم خپل هغه کې بل د F5 ورکم چې ګورې ما سره دلته کې یو بل لینک راغی ډاونلوډ exam palm په دې چې زه کلیک کوم نو ډایرکټ په زما سره ایگزامینیشن پام چې کوم دی هغه ډاونلوډ شي تاسو مهرباني وکړئ په دې باندې پریکټس وکړئ خو البته یو خبره ده د دې لاندې دا کلر چې کوم دی دا به څنګه چینج کوو نو داسې کار به وکړئ چې د دې چې کوم ټیبل سپیس بارډر از ایکول ټو 1 دا 0 کوي دی 1 ته ضرورت نشته خو دلته به صرف راشي bg color is equal to فرض کا light blue اسی light blue try کو چې سوې کنټرول اس په ورکو او دلته به F5 ورکو نو سی چل یو منټ دا ټول ټیبل چینج شو سوري منګه غلطي وکړه دي چې ټول ټیبل نو پکار tr space align is equal to center table رو چې کومه و دا پکار و چې موږ چینج کړی یاره ټیبل ډیټا چې کومه ده دا پکار ده سوري وی ټایپ شو دیس کې بولی کو bg color is equal to light blue وسی چې کو چې سوې کنټرول اس ور کو موږ ټرای کوو چې د ټیک شو د F5 تاسو ولیدو ډیر مزه وکړه دا وګورئ دا یو طرف کانټینټ راغی کلر یې چینج شو بارډر تیم لري شو تاسو په دې باندې کوشش وکړئ کایندلی او زه به دغه کومه وی ګورم تاسو به سند کوئ زه به چې کوم یا چې ان شاء الله کلاس سٹارټ شي بس تاسو دا پروجیکټ چې دا زه ګورم ان شاء الله دا په ایگزام کې پیش کوم کوشش وکړئ چې تاسو دا پروجیکټس په خپل باندې سونه کار چې ما کړل A to Z دا خامخا وکړئ او زه یې وینم